زه صاحبزاده صاحب ډیر شکریہ ادا کوم زه صاحبزاده صاحب امید تاسو سره تعارف کوم دا پختون زلمی کپتان دی د دې ټیم پر موجوده ټورنمنت کې ډېر ښه کارکردګي کړې ده صاحبزاده صاحب ته تنخواه جنګېد او تاسو هم لیدل د پایټ د ګیم یو کلاسیکل پلیئر دی یو بهترین پلیئر دی او استاد حسن افزایی لپاره دې دل تراغي صاحبزاده صاحب زما چې سونه خیال دی په یو میچ کې دا سات نمبر سکور کړی دی ستر لکه دا د خپل کارکړ تاسو په خپل لیدل انفرادي د خپل دغه دی او دا یو